السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه یم عبدالوهاب محسن، ستاسو په خدمت کې ځلی بیا حاضر یم. یو سجید خټک، سجید خان مونږ ته کمنټس کړی دی او سپیشل دا سو ټپی دی په نوي طرز کې، او ستاسو زده کړو کې او سجید دې پر سپیشل دا پر مشکوره کو. انشاءاللہ دہر ملگری فرمائش پورا کو، انشاءاللہ یو بار نہ پتی کی دہر ملگری فرمائش ڈیر ملگوں پورا کرے دا ڈیر پورا کو لگ گیا یوں، اور دادا سجید کو فرمائش ورا اولو دا سجید فرمائش تھی پورا کو استا سو ڈیر مندا اور اللہ میں خوشحال ستا اور زمونگا چینل کا راشا ہے سب نئی ملگری اگا سبسکرائب کے زمون چینل اور زمونگا ہر ویڈیو لائک ورنہ چکو ٹھیک ہے نا ہر ویڈیو نا لائک کا موقع دے گئے من میں میرا بنی ان کا ویڈیو گن سے سر شیئر کرے یہ والا بدرتا تیز موشن کی پلے کم بیا بدرتا سلو موشن کی سلو موشن کی دا ٹپیز دکو کہ سلو موشن کی سر ٹھیک شروع کے نا او اول نمبر خدا جیتا یا آواز ربو سیخا دیر اس زن دی بیاغا دا غزی کے دا کٹ چیرتی دا گیرتی خواہ سارے گاما پا سارے گاما پا mapa mapa ta ma ma pa pa ma ma pa pa ma ma pa ta ye awaz hai ha acha ji us pair de slow motion ki ugu no sta so ba der mere bani wi aw zamung channel ye zil ya khabar dar ta kum no der manana ji ta بم دیکھا بان بم او کلاو بم جی دوازلی بن دے او دوازلی کلاو دے بم کھا جی دا دوازلی بندا او مونگا خوزلات ورکو دا سے یاری دا زور خبر نادا جی ٹپی تک اوکش ہے کلاو بن کلاو بم بیا دویما پر دا بن بیا دویم
بند کې درم کوم پرده چې دی اگین کلازیل بیا بند بم کے بند جی اگین یہ بیا مکمل استاذ واو رہے اگین بیا واورای ای وو گوت من ٹریکٹر درتا کړو جی دا شانتی دی انشاء اللہ نور مزید ملګرو ته به هم فارمیشن ان شاء الله پوره کوو او ډیره مننه او بیا هم که تاسو کوسچن وي کومنټس کې تاسو ماته ویلی شئ څه فرمایش وي کولی شئ ټیک شو مننه